السلام علیکم ملګرو، امید لرم چې خبر وي. زمونږ خپل سندری د ویلج ویلاګز نه تاسو ګوري. زمونږ سه یو بل مرګره کامران راسه دی او یو راسه بایک ته نریشته ده دی. غلط چوبل دی نه ده دی نه بل دی. زه شاته او ته ګورو ده دی او ده دی. ها نو راځی خسته خسته زګونه نه مانی نه ما نن خولی خولی چې د ویلج سم محبت پیدا شي.